نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون صدق الله العظيم سورة الأنفال نحم پارا شلم نمبر آیت دی مکہ یتنکید اللہ رب العالمین دا مومنان سرا معاملات امداد بیان شو وسپدی آیتنکی بندگانو تا دا اللہ پاک سرا دا معاملی ساتلو طریقہ ذکر کی مکہ آیتن کی دا ذکر شو چھ اللہ پاک دا مومنان سر امداد کے اس پدی آیتن کی اللہ پاک فرمائی چھ تاس مومنان زماند امداد تمل رین سو کارن بکوئی اولا نید امداد دا تمل رد پارا ستاس دا پارا ضروری دا چید اللہ جل شانہو کمالی تابداری بکوئی دا اللہ پاک و حکم دا غود پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کامل تابداری بکوئی او دا ہر قسم خیانت نبزان ساتی زکا خیانت دا اللہ پاک پتابدارے کی لوی خلل او مفسد دی او دویم دا اللہ پاک نا دا امید ساتلو دا پارا ستاسو دا پارا دویم شرط دا دی چی تاسو بعد اللہ جل شانہو دا دشمنانو دا مشابہت نزان ساتی ذکر قانون دا دی چی سوک دا چاسر محبت ساتی دی داغین شمار کی گی او کم سڑی چی دا اللہ پاک ند امداد و امید ساتی ند اللہ دا دشمنان و مشابہت نبزان ساتی زکا یو بادشاہم دا خپل رعایات دشمنان سرا محبت نغواری رب العالمین دا خپل دشمنان سرا دا خپلو نیکان خلقو محبت نغواری چھ امداد دا اللہ پاک دے ہم دیتا حاصل شو نو اللہ جل شانہو فرمائی چھ تاسو زمانت امداد تم ساتین دا دو شرطنا دا آزان کراولی یو کمال تابداری او دیم دا اللہ پاک دا دشمنانو دا مشابہت نزان ساتل اس دا اللہ پاک دا دشمنانو مشابہت دا پسکی دا پسیرت دا پسورت دا دوارو کی دا اللہ پاک دشمنان کفار منافقین دی دا غی پشان تابداری تاسو مکوئی منافقان بوی منگ دا پیغمبر علیہ السلام خبری غورید ایمان مروڑید لیکن پزر کی تصدیق و یقینو خالی دخلی ترحد پوری داغی ایمان اللہ پاک فرمائی چی تاسو دوی پشان ایمان مساتی چی خالی دخلی ترحد پوری بھی بلکہ تاسو داس ایمان اساتی چی ستاسو زندگی ستاسو وینا ستاسو ظاہر او باطن دادوانا دا اللہ رب العالمین او دا نبی علیہ السلام پر طریقہ باندی برابر شو زکا منافقانو با صرف دخلی ترحد پول ایمان مشرکان و کافران بوی قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا پیغمبر علیہ السلام ستا خبر منگا وورید دا قرآن منگ وورید حکم اوالو منگیم دا زان نجوڑا ولی شو دا سے تابداری تاسو مکوئی یا یہودیان بوی سمعنا وعصوینا من خبر ووریدا خمنوینا تاسو د دوی پشان اوریدل مکوئی ووری او عمل به هم وکي د دې کافرانو د مشابهت نزان وساتي دریم
اللہ رب العالمین پدی آیاتن کی فرمائی کہ تاسو زما کامل تابداری اکئی پا کامل تابداری سر تاسو تا ابدی زندگی دا خوشحالو ملاوی یو دا دنیا زندگی دا عارضی جن او یو دا آخرت زندگی اغد دائمی ابدی جن نک ابدی جن تاسو دا خوشحالو واری نبیا زما کامل تابداری اکئی معلومت شوا ناقص تابداری باندی ابدی جن اغی خوشحالی نملاوی ناقص تابداری دا یہودیان ہوا صرف دخلی ترحد دا منافقان ہوا صرف دخلی ترحد نا بظاہر او بباطن خطوارو باندی دا اللہ پاک تابداری اکئی نو بدی سر بتاستا حیات ابدی ملوشی بدی سر بستاس زندگی دا آخرت دا خوشحالو اگرزی او بیا اللہ جل شانہو دا دی کافرانو مثال ورکی چی پا مقدس مکہ باندی بدترین زندہ سر دا اغا کافر دی چی اغا ایمان ندی رو کافر دا دا وگونا کار نکی کافر دا دا جبکار نکی دی ویل کئی خو حق ویل نکی اوریدل کئی خو حق اوریدل نکی عقل یہ کار کئی لیکن دا حق پہچان پہ نکی دا کافر پا مقدس مکہ باندی پا تمام مخلوقات کی بدترین زندہ سر دا کافر او بیا اللہ جل شانہو فرمائی چی پدی کافرانو کی ما تا خیر ندی معلوم زکر دا کافران دا خیر نخالی دی دی دا سرا دا ہدایت او دا خیر طلبگار ندی دی دا خیر نڑاندو او کان دی کدی کے خیر وینو ما بدی تا دین او رولی وی لیکن دی دا خیر نمکمل خالی دی او بیا اللہ جل شانہو مومنانو تا فرمائی چی تاسو زما او زما دا محبوب پیغمبر تابداری اکئی حقا دین چی تاس آگی تراغواری تاس تا بحیات ابدی او زندگی دا خوشحالو دا ہمیشہ والی ملوش او بیا اللہ جل شانہو خبل کمال قدرت بیانی چی دا انسان دا زڑو اڑون کے زیب مقلب القلوب ذات یو رب العالمین دی اللہ جل شانہو فرمائی تا زما کامل تابداری کوئی ستاس ضرورن بز حق طرف تمائلکم ستاس بزرون کی بد حق دا قبل ولو توفیق پیدا کر تو تابداری زما کوئی او بیا اللہ جل شانہو فرمائی کہ تاس داسی فتنین ازان اساتی چی آوازی فتنہ گرد بداغی نقصان نرسی شیخ التفسیر علامہ ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی وہی دا فتنین مراد مداہنت فی الدین دی مداہنت فی الدین تو دیتا ہوئی چی حق او باطل دوار یوزے کی او اغا خلق تد دن پجامہ کی بیا اڑان دے کے دیتا ہوئی مداہنت ان سبا دنیا کی مداہنت زیاد تھی حق مسئلہ او باطل مسئلہ یوزے کول او چاہتا دا حق پر صورت کے پیش کول دا عمومن سبا روا حق مسئلے بیانول دا گران کا باطل تا باطل ویل حق تا حق ویل دا یقیناً دا دا ایمان پزور کی پر دنیا کے انہوں سبا دیر علماء شتا دیر مسلمانان شتا خدا سے مسلمانان ہمشتا چی حق ویل او باطل تا باطل ویل دی تا دیر مشکل کاری او بیادا سی مسلمانان ہمشتا چی گناہ دا سر گناہ نگڑی حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہی چاچی دا گناہ یو کار بلی دو او دا دو دا لاس طاقت وین و پلاس دی بن فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ او کہ دا لاس بندول طاقت یعنی نو دا دی مسلمان ذمہ داری دادا چی پجب دی اوی چی دا کار ساسو غلط دی فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ او دا چاچی دا لاس او دا جب طاقت نی نو دی دی پزر سرفت اگنی چی دا کار دا گناہ دی او دی نظام و ساتی او بیا فرمائی وَذَلِكَ اضعف الایمان او کما قال او پا کمزور ایمانون کے کمزور ایمانداری چی خالی پزر باندی پد اگنی مسلمانان امر بالمعروف او نہی عن المنکر تقریبا بالکل نکل
بلم گناہ کوي او نور خلق هم په گناہ کې مستغرق ویني بل هم نیکی نه کوي او نور خلق هم نیکی ته نه رابلي نن تقریبا تمام مسلمانان په گناهونو کې مصروف دي دا مداهنت فی الدین چې کله عام شي د دې د وجه نه عذابونه راځي او عذاب به یوازې بیا په مجرم باندې نه راځي عذاب به د مجرم نه علاوه په نور خلقو باندې هم راځي کوم خلق چې د حق بیان نه خاموش پاتې شي الله جل شانه دې موږ او تاسو ته د حق ویلو د حق اوریدلو او د حق قبلولو توفیق نصیب کړي کم از کم طبیعت داسې پکار دي چې انسان کله حق خبره ووري خوشاله شي او غلط خبره ووري باغې باندې زړه خفه شي دا د مسلمان ایمان دی او کنه دی په غلط باندې خوشاله شي دې الله پاک خپل ایمان مبارک ويري نو الله جل شانه فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو اطیعوا الله تاسو تابعداري وکړئ د الله پاک او رسول د رسول د الله ولا تولوا عنه تاسو راز مکوئ د دینا وانتم تسمعون حاضر چې تاسو اورئ دا دین اورئ د الله پاک تابعداري اورئ او تاسو بیگی په دې باندې چې دا پیغمبر علیه السلام حق دی او تاسو مؤمنان د ایمان تقاضا ده چې د الله او د پیغمبر تابعداري وکړي ولا تکونوا تاسو مکیږئ کالذین قالوا پشان دې کسان چې وی سمعنا من غووري د تاسو وینا وهم لا يسمعون حقیقت کې دوی دا نوري نه قبل منافقان به من غووري دلا او بیا ایمان نه لرو الله وی دې حقیقت کې نه اوري ځکه قبلې ان شر الدواب بشک بدترین پسند سرو کی عند الله پنځ الله الصم اغاکان دی د حق اوریدلنا البکم اغاگنگیان دی د حق ویلنا الذین کسان لا یعقلون چغی عقل نلرید دین نیو عقل معاش دی او بالعقل معاد دی د آخرت ببارک عقل نلرید او د دنیا د زندگی ګټلو په باره کې عقل لري لکه د خپلو سکلو پہچان کول شي نو دا عقل حقیقت کې معتبر نه دی په شریعت کې معتبر عقل د ایمان دی نو کافر کې ایمان نشته دا بدترین زنده سخت ولو علم الله فيهم خيرا کچر معلوم الله پاک ته پدې کافرانو کې څه خیر او نیکی لا اسمعهم خامخاب دوی تور ولوي دادي ولو اسمعهم او کچر الله پاک ووري دوی تدادين لا تولوا خامخاب دي او ګرځي او مهرجون دي اراس کوونکی یا ایها الذين امنوا استجيبوا لله اے مومنانو تاسو قبول کړئ دا الله پاک پیغام وللرسول د پیغمبر علیہ السلام پیغام اذا دعاکم کله چې تاسو رابلی لما حستا یحییکم چې تاسو د آخرت د خوشالو ژوند درکوي وعلموا تاسو پیش ان الله يحول بین المرء وقلبه الله پاک پردا چې په مابین د بندا او د زړه کې وانه الیه تحشرون یقینا الله پاک ته تاسو ټول جمع کول شي واتقوا تاسو یریږئ فتنه لا تصيبن الذين داغ فتنینا داغ مداهنتنا داغ عذابنا لا تصيبن الذين ظلموا چې درسي صرف هغه کسانو ته چې نه برسيږي کسانو ته ظلمو چې واځ ظلم کړی منکم ساسنا خاصتا صرف هغه کسانو ته ودا عذاب او دا فتنه نه رسيږي چې دا کړی بلکې نور ته هم ورسره رسيږي خلک وي او سره لام دم بیا سوځي نو چې عذاب راشي نو باغی کی ګناهګار او بے ګناه دواړه په تکلیف کې الله فرمایي تاسو داسې فتنې رضا کو ساتو وعلموا تاسو پیشي ان الله شدید العقاب بشک الله پاک سخت ترین عذاب ورکوونکی واخذ دعوانا الحمدلله